شرازو بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ورځ مو د بټن باندې د کار کول طریقه زده کړه وه چې موږ تاسو یو بټن ته څنګه څو زیاتې وظیفې سبق ورته انتخابوئ. نن به پر همدې ترتیب باندې کار وکړو او کرا کرا به پسې مخته ولاړ شو. په بټن کې به انشاءالله نور کارونه بیا موږ وروسته وکړو. د نورو زیاتې وظیفې ورکول به انشاءالله بیا وروسته موږ وایو. وعلیکم السلام. نورې زیاتې مختلفې وظیفې هم تاسو کولی شئ. نن به راشو موږ تاسو په پراپرټی شیټ باندې به کار وکړو. مش تاسو د فارم کې د هر ابجیکټ د لپاره بیل بیل پراپرټیان لرو. هر قسم ابجیکټ چې مش تاسو ولرو هغه ک لیبل وی ک ټیکس باکس وی ک بٹن وی یعنی هر ډول ابجیکټ د لپاره تاسو جلا جلا پراپرټی لري. نو نن راځو مش تاسو د فارم پراپرټی وای د فارم د لپاره مش تاسو پراپرټی لرو. تاسو راځي پراپرټی شیټ باندې کلیک کوئ نو تاسو اتوماتیک د پراپرټی شیټ ښکار کیږي. یو لیست ښکار کیږي په دې کې تاسو کولی شئ د بٹن یا په اصطلاح باندې لیبل یا د فارم اړوند تغیرات سپو کې درسره کوي. په پراپرټی شیټ کې څو کټګوري باندې ویشل شوی دی. د فارمټینګ اړوند، د ډاټا اړوند، د ایونټونو اړوند، د ایونټونو بیا ورسره انشاءالله پیج نو آ درځنی اضافه او په آل کې بیا ټول استه ټول پراپرټیز تا او دلته د کوم آیټم پراپرټیز تاسو تغیروي کوم چې تاسو انتخاب کړی وي هغه به تاسو دلته تور تغیر وس دغه پراپرټی د چیش ده د فارم پراپرټی ده. که زه راسم ته چې یا زغواړم چې دا د سبجیکټ ټو ټیکس باکس پراپرټی کوم یعنی هغه مې انتخاب کړی د پراپرټی د سبجیکټ ټو ټیکس باکس اړوند راغله یعنی اوس زه د سبجیکټ ټو په ټیکس باکس تغیرات راولم پراپرټی د دس ول. نو زه راځم اول د فارم پراپرټی باندې. د فارم پراپرټی باندې موږ تاسو نور کار کوو. په فارم پراپرټی کې اول د واره ریکارډ سورس. ریکارډ سورس معنی د ریکارډونو سرچینه. د ریکارډونو سرچینه په دې فارم کې د کم ځای څخه ده. د پوزیشن په نامه سره کوم ټیبل چې دغه څخه موږ تاسو دغه فیلډونه څه پکړې دي زه پکړې مو د پوزیشن په نامه سره ټیبل څخه ما دغه فیلډون نیم سبجیکټ 1 2 3 تر 6 4 د فیلډونه ما دغه څخه پکړې دي. که بیا هم تاسو غواړئ په سوز کې څه تغیرات راولې درو نقطه باندې کلیک کوئ تاسو د کیوري په شکل باندې یا البته خپل کیوري دی کیوري تر خلاصېږي چې په دې کیوري کې تاسو ګور دا فیلډون راخصه دي د کم ټیبل څخه پوزیشن ټیبل څخه. که تاسو غواړئ چې د بل ټیبل څخه مې فیلډ اضافه کړئ تاسو کولی شئ بیا شو ټیبل باندې کلیک وکړئ بل ټیبل اضافه کړئ دغه څخه مې فیلډ اضافه کړئ. او بیا تاسو په دې کې شرط ورکوئ د مثال بډا زو ته ماغه شاګردان ښکارا کې چې نمرې غټي ویل په مثال بډا وسله اتیا څخه کم شاګردان مات ښکارا کې چې نمرې غټي ویل اتیا سره نو نورې کلوزوي او یس وای نو تاسو د ریکارډ سورس یعنی د ریکارډونو سرچینه سره کوم سول ایډیټس ول تغیر سول یعنی په دې فورم کې موږ ته هغه ریکارډونو ښکارا کې چې د سبجیکټ 1 نمرې لاته څخه اضافه وي لا پنځو څخه د البته امید خبر کړه څو میز خبره دا تیاس خلور وی یعنی ګور ته مجدور دې شواله هم لرو مکمل مر شي ولس ریکارډ لرو خاطر ګور تاسو په فارم کې څو ریکارډ ښکار کیږي په کاته او پنځه ځکه چې په ټیبل کې مر پنځه داس ریکارډ لرو چې نمرې د اتیاس خلور وی د سبجیکټ وندا یو دادی دوه هم دادی دریم دادی څلرم دادی او پنځم داد څو ریکارډ دې پنځه ریکارډ نو په دې خاطر ما ته یو ځغه پنځه ریکارډ ښکار کیږي دغه څوري کارج کار کوي اما هغه پنځه ریکارډ کار کوي او د هر ریکارډ نمبر به تاسو کوس دلې وګورئ نیواز هغه ریکارډ نش کار کوي چې نمبر لڅو څخه ځپای لفه اتیا څخه ځپای هر ډول شرط لکه څنګه چې مکه ورته ویل اينه اما هغه رقم ټول شرطون تاسو کولای شئ پر ریکارډ سوس کې ورته انتخاب کوي. کیپشن د کیپشن په مرسته باندې کساس پیدا مش تاسو په ټیبل پراپرټی کې ویل چې د فیلډ نوم تغیرو خودل ته د چش پراپرټی ده د فارم پراپرټی ده نو معلومه خبر ده زه د فارم نوم تغیرو چې نوم تغیرو فارم د فارم نوم وس فارم 4 دی زه تم چې یا د فارم ته بده پیسې بل بل نوم ورکې ورته هم چې ته بنو مرکې مین فارم څه نوم ورکې مین فارم اوس که زراس نه د فارم نوم څه سو مین فارم مخکې فارم 4 وس نوم څه تغیر سو مین فارم تغیر سو د څه خراب ورسته پیسې بیا وای پف اپ پپ اپ مینیم په یاد بډ سټاپ چرسته کلیک کوم مجل یو مینیو دم ښکارا سي د پف اپ ویل کیږي نو پف اپ دلته هم انداز اوس پېجرا کوي پف اپ کچیر تاسو یس ویل د اکثره کمانډونو په یس او نو سر دي کایو سو فال دی او کنو غیر فال دی نو پف اپ زه ترکم کوم یس کوم کزه پپ اپ یس کوم از موږ انتخاب سوی فارم د پاره به جلا وینډو جوړ کی ترکم کار بو کی د انتخاب سوی فارم لپاره به جلا سکرین جلا وینډو جوړ کی هغه سات کی تاسو پپ اپ ترکم کی یس کی بیرته ډیزاین ویو تر اجازه ما او پپ اپ ترکم کوم نو کوم کله زه بیرته نو کوم نو بیرته فارم سټک پاغه وینډو کی مشتی راځي یعنی کتا سو غواړ خپل فارم ته جلا وینډو جوړ کی نو چې ورته یس کوي پپ اپ یس کوي پسې ماډل لرو ماډل یواز هغه وخت کار کوي چې کله تاسو پپ اپ یس کړی وي کوم پپ اپ نو کړی وي بیا د کار نه کوي نو د پپ اپ سره تړل دي پپ اپ چې یس وي نو د ماډل وز پپ اپ کې سره کچيري ماډل تاسو یس کړی وي تاسو کچيري د پپ اپ فارم را خلاص کړی وي د دې څخه د باندې بیا کار نه سي کولای اوس د دې څخه د باندې مش کار کولای سو دا نه چې کولای سو
کولای سو یعنی زه ټیبل خلاصه ولای سم کلوز کولای سم هر څه کار کولای سم انتخاب ولای سم خو کچیر زرا سم ورتوام چی یا ته په دې فورم کې پفاف یس کم پفاف کچیر مش البته ماډل ماډل کز چیر یس کم نو زه دغه پفاف فورم کرا خلاص وی په دې وخت کې زه د فورم څخه بغیر بل ځای کار نسم کولای فورم را خلاص دی زه ګل تک کار کوم دی د کار ممانعت کی انت اصل ته نور کار نسی کولای یعنی په خاطر دې ته اول دا فورم کلوز یا دې کې به تغیرات راولې بیا به تل کار کوي که دا فورم خلاص وي ته کار نسی کولای که دا فورم خلاص وي ته شاته کار نسی کولای دغه بیا د څه شي وظیفه ودا د ماډل ماډل که موږ یس کو په فورم څخه د باندې به موږ کار نسی کولای او که نو وي بیا په ماډل فورم کې کار کولای د باندې کار کولای څه کومه ستونزه نشته او دغه څخه لاندې زموږ دغه فورم معمولا په کوم ویب کې راخلاص وي د فورم لپاره اوس سنگل ویو انتخاب ده سنگل فورم ویو کوم ویو انتخاب ده سنگل فورم ویو یعنی په وخت کې ما څو فورم ښکارا کی یو فورم د ښکارا کی ضرورت هم چیا کنټینیوس فورم کنټینیوس فورم معنی دا فورم دی په مسلسل ډول ویو د ښکارا کی د په ترتیب سره ویو ښکارا کی نو دا اول فورم زبدې مکسیمایز کم اول فورم دوم فورم یعنی دا هر ریکارډ د پر یو جلا جلا فورم ښکارا کی کچیر مش تاسو کنټینیوس ورته انتخاب کړو سنگل فارم په وخت کې ما څه فارم ښکار کوي یو او که کنټینیوس انتخاب کو هر څو ریکارډ مش لرو دا هر یو ریکارډ لپاره یو فارم برغس په ترتیب سره کم کړی ته ښکار کوي دا په هغه سات کې چې مش کنټینیوس فارم انتخاب کړی او بل به مش تاسو ډېر شټ لرو مش هم دغه فارم ښکار کوي خو فارم د شټ په شکل باندې فارم دی خو د شټ په شکل باندې لکه مش تاسو هغه شټ درلو دی یا مو ټیبل درلو دی د ټیبل یا د شټ په شکل باندې فارم د ښکار کوي او بل فارم بیا سپلټ فارم تړو سپلټ فارم کې بیا نیمای زمرج د شټه د ښکارا کوي نیمای فارم د ښکارا کوي که چېرته یو ته انتخاب کړی وي یعنی نیمای تاسو شټه ښکارا کوي تاسو کولی شئ دواړه په وخت کې میډیټ کوي او نیمای شټه د ښکارا کوي فارم ښکارا کوي یعنی نیمای فارم نیمای شټ یعنی تاسو کولی شئ په دې کې میډیټ وکړئ په دې کې میډیټ وکړئ هیڅ فرق نشته دلته زه اوس په اول ریکارډ کې دلته ما اول ریکارډ انتخاب دی دلته زراعت مخیر ریکارډ انتخاب دلته مخیر ریکارډ انتخاب دی کله ته کم تغیر ولې التم راځي کله ته کم تغیر ولې التم دی دواړه یو فارم دی خو هغه د شټ شکل دی او د شکل دی د فارم شکل دی نو دا د فورم ویو د تاسو ډیفالت ویو معمولا خپل فورم په کم یو کې رخلاص وي تاسو هر وخت پر دې بٹن باندې کلیک وکړئ تاسو کم یو رخلاص اوس سپلټ فورم یو رخلاص وي ضرورت هم چې یا سنگل فورم یو فورم سي دي اوس نو الله اجازه ورکړه فورم یو اجازه ولري کیا د شټ ویو اجازه ولري کیا د لی اوټ ویو اجازه ولري کیا اوس خو شټ ویو مر تاسو پیژنې اور دا هم چې دا به څه وکم نو به کم اوس دلته مر د شټ ویو اجازه لرو د فورم یو سره خلاص شټ ویو ستام مر د فورم نه پرتل لري ګاندور لري اوس شټ ویو ستام نسته او که زه راسم شټ ویو بیرته یس کم نو بیا به یې البته هغه به یې واره انټر کو چې دی اکسپټ سیم اوس شټ ویو ستا همدا شټ ویو هم ستا نو تاسو شټ ویو د جزاور کوي کیا یس ستا او کې نو کو بیا نسته اوس یو بل ویو سره مخه مخصول ده لی اوټ ویو د لی اوټ ویو په مرسته باندې بیا تاسو کولای شئ چې خپل دغه د کمپورم چې دی د په شکل کې واسطه ګرات راوړي یعنی په دې کې تاسو ډاټا انټری نسی کولای نور هغه ډیزاینینګ کې کار نسی کولای د لی اوټ ویو واځي واځي لپاره کارو چې موږ تاسو خپل د فورم د لیبلونو ټیکس باکسونو د دې هغه شکل څه پوکه سر ترتیب کې مثال وړو ټیکس باکس تل تراول د بل ټیکس باکس مثال دل تراول یعنی ار ډول تاسو غوړ خپل د دې فورم په لی اوټ یا په شکل کې تغیرات راولي دا په هغه سره چې تاسو کوم ویو انتخاب کړی وي لی اوټ ویو انتخاب کړی اوس دلته تاسو لی اوټ ویو د اجازه ورکوي کنه اوس یس ده زه تم چې یا سره کومه کا نو یک نو اوس کزه چې راسم دلته مش تاسو لی اوټ ویو ولرو دلته کبه ونه ولرو په دې لیست کې لی اوټ ویو ستا نسته شټ ویو ستا نسته ځکه دواړو د فارم اورتل چې دې هم نیوي علاوه دا دې هم نیوي علاوه دواړو سره کوم کړل به نکړه او فورم یو د جزاور کوي کنه که یس ور کول کیږي که نو وي نو کول کیږي په دوه درو کې یو د ناتمن باید یس وي ځکه نو که یس نیوي نه بیا تاسو فورم رزلټ به کم شي کسر ښکارا سي ان شاء الله کم پښتنه خو نسته د څه خبره پسې پکچر پکچر ټایپ تور سره ځم د پکچر په مرسته باندې تاسو کولای شئ د خپل فورم هغه بیک گراوند ته یو عکس ورکړي نو کوم عکس ورکړي پکچر باندې کلیک کوي د تاسو مختلف عکسونه کولای شئ انتخاب کړئ په خپل ټیبل کې چهار عکس تاسو غواړي خپل کمپیوټر کې هم عکس باندې کلیک وکړي اوکې کلیک نو د تاسو د فورم بیک گراوند ته به هم هغه عکس ورکول شي کوم عکس تاسو انتخاب کړئ دا چې وظیفه وه د پکچر وظیفه اوس د پکچر ډول اوس امبیډډ دی څه ډول دی امبیډډ امبیډ په دې معنی چې د اغاسلیا کا سخت جلا امبیډ معنی جلا کول امبیډ معنی څه بکول جلا کول امبیډ معنی د اصلیا کا سخت جلا وي یعنی هدف مو دا دی چې په اغاسلیا کا کم تغیر راتل دي کم تغیر ناراضي که زه راسم اغاسلیا کا تغیر کم دا زمرت اس اصلیا کا سي از مده ایډیټ کوم په پینټ کې په دې کې مثال یو څه ایډیټینګ وکړي دلته کراس په فورم کې زبدا فورم یې واري واړو مې به ته به فیصله باندې راوړو په دې عکس کا تغیر غلي نه درغلی ځکه چې د امبیډ دی امبیډ معنی د اصلیا کا سره جلا او که چې لینکډ انتخاب کوم
سړا ور انتخاب کم لینکډ انتخاب کم او بیا را سم هغه پکچر ور انتخاب کم یعنی اوس د دې د اصلیا کسر لینک وي سړا ول کار دی وکي د اصلیا کسر د لینک وي یعنی هدف مدا کزه چیر په اصلیا کس کم تغیر راولم زموږ په همدیا کس کې ما مغ تغیر راس مثال په ډول دا ورزم دلته دا سیولانی زپ کوم او پر دې زبانه ولانی زپ کوم دا تغیرات پکښ راوسته دا اوس په فورم په عکس کې راغلی وي راغلی دي صرف تاسو فورم واري ریفرش کی ناغت غیل دم تر کم کسو دی راغلی یعنی کم بیڈڈ وی ستاسو اصلیا کس دی اکسر تڑاو نداری او کچیر تاسو لینکڈ انتخاب کرده وی نو بیا ساسو داغا اصلیا کس ارزا مکیت ولری نو داغا کس اب دی تڑل دی او کچیر شیڈ انتخاب کو شیڈ بیا دوار حالتو ندی که داغا کس دلی وو دلی فروت وو او داغا کمپیوٹر کی داب ڈیٹا بیس وو نو دی لینکڈ دی او کچیر داغا کس دی زیز اس سو انتقال سو دیس خولاڑی یا ڈیلیٹ سو یا ڈیٹا بیس نیز خبر انتقال کی نو بیبر سر کم کی امبیڈڈ کی یعنی شیر دوار حالتون دی نو تاس معاملہ ہر وین انتخاب ہوئی نو دا پکچر میں انتخاب کر پس اے پکچر ٹائلنگ وس نو دی ٹائلنگ ہا وقت مست تاس کرو چ ایکس سائز کچھ نہیں وی نو بیا دا ٹائلنگ کچر تاس یس کی دے کوشش کی دغا کستو ور تکرار راول او ٹول سکرین بند راکی او کی چیر نو کو بیا یو دا ناکس ما بنز بندش دی او اکس پکمو کیات کی وی سینٹر کی دی وی ٹاپ لفٹ کونچ کی دی وی او ار مکیت تاسو د انتخاب کې اکس په ماغه مکیت کې راځي او سنټر نه په مابایز کې راځي او د اکس سایز کم اندازه وي کله چې په وینډوز کې پرسونلایز کې د بیک گراوند باندې باکس درو الته مو ویلو کلیپ په خپل اغاز لاندې اندازه کې دي سټریچ د سر پراخ کې څو ټول فارم ډک کې او زوم صرف د یو سره نشدې کې او هغه په ځنې شي کې داس خالی پاتې شي او سټریچ هورزنټل یواز په پوکی ډول سره غټ کې او سټریچ ورټیکل یواز د په مودي ډول سره کم کې سره غټ کې نو تاسو هر ډول انتخاب وي هغه د لیور ته کلیک کوئ ماغه انتخاب سي پسې وټ لرو د وټ پرمرسه د پارم پرخوال تغیر وي زمرد پارم پرخوالي وس تقریبا شپږ اشاره نه انچ دی تقریبا دا اوینچ د وینچ خو څه کم دون د زمرد پارم پرخوالي زور دم چیا زغوان د فورم پرخوالي یو انچ کم زرا زم د پارم پرخوالي او سو انچ سو نه دی یو انچ سو وي درې اشاره څو سو تقریبا درې اشاره درې یا درې اشاره دوا دا سن سو نو یو انچ د ولنو سره کم یو انچ زه خدا ده نه سنځه دال سنځه دال دلته دغه ټیکس باکسونو دا شام پراته دي نو دا دې څه پوګي دا خو نس پټوالای نو برز دغه ټیکس باکسونو اخو دې نس نس کښنه کېدلای نو کچیر دی بیا نه بیا تاسو کول سره څه نکښنه کی یو اندازه سره پرشاره یو ارتون اندازه کول سره ولیک نو دا ساس د فورم فرخوالیو پسې وس نو خبره دادم چې اکز څنګه برز نس تکوم احمد زیا پښتنه وکړه اکز ډېر عزیز نس تکیږي انتخابول طریقه خو دې درې نقطه باندې کلیک کوي یا کم ډایرکشن انتخاب کړی تاسو کول سره ډراپ ډاون لیست خمه انتخاب کوي بیا دا غاکس ما انتخاب کړ دي سه پرځمه د دنم پاکو د دنم انتخابوم پاکوم انټر کوم د دا غاکس بیر سره کم سوزنه یس انتخابوم غاکس بیر زین ریموز او کوم بیر انتخابوي بیر تاس کلاس د پکچر لاري دا غاکس خپل فورم لپاره انتخاب کړ نو د نن لپاره پراپرټي درم د ایوت د پرې سید بس چې موږ تاسو ریکارډس سورس مرز ریکارډونو سرچینه د فورم نم پفاف جلا سکرین وینډو ته جوړو ماډل د فورم څخه د باندې بل ځای کار نس کولای او سنگل فورم زموږ تاسو هغه ډپارټمنټ کم فورم کې ویو کې کم ویو اجازه ولرو او کنه ولرو او زموږ تاسو د پکچر هغه پرپټي و چې بورم بیک گراوند ته واکس ورکو او د فورم پرخوالي